सरच शेदा मुंग सरा कलेक्शन या स्टेप कलेक्शन ऑफ कोड दे या मुंग वेले शू चिदा मुंग सरच शेदा स्टेप बाय स्टेप कोड दे विच इज यूज्ड टू रिजॉल्व अ स्पेसिफिक टास्क टास्क जॉब مطلب یوزر ٹاسک چې کوم یو کار د کړلو لپاره موږ دا استعمالوو اوس کلم چې فار ایگزامپل یو سپیسیفیک ټاسک یو کار دلته مور سره ټرم ولیکلو سپیسیفیک ټاسک کله چې تاسو سره په دغه کې د سپیسیفیک ټاسک د کړلو لپاره تاسو سره چې شوی ریپیټیشن وي ملټیپل ټایم تو غوړې چې دا کوډ ته ایگزیکیوټ کې نو یو لپاره فار ایگزامپل ګوره موږ سره چې په کمپیوټر کې چې کوم کارم کیږي یا په کوډ باندې کیږي ته په کمپیوټر انسټرکټ کې چې دا کار وکړه اوس دا ته ملټیپل ټایم هم انسټ کولی شي فار ایگزامپل دلته زه څه کوم دلته زه سکویر کلکولیټ کوم په دغه چې کوم دا مال لاین وکړل په دغه ملټیپل لاین باندې ما سره ویلیو اخستل په باندې پاور اخستل او یو ریزلټ کلکولیټ کول په ملټیپل سټیپ کې موږ سره څه شي کېږي یو سکویر کلکولیټ کیږي اوس فار ایگزامپل کدا زه ون ټایم کوم ون ټایم کته کې نو دا بغیر د فنکشن نن تکړای شي څه مثلا نه خو که تاسو سره داسې یو لاین آف کوډ وي چې ته غنی چې دا پیس آف کوډ چې کوم دی دای مو سره سنگل ټایم نه بلکې په دغه پروګرام کې ملټیپل ټایم راتلای شي نو دغه لپاره مونږ شي کو دا ریپیټیشن دا مونږ شي کو دا ریپیټیشن مونږ ایوایډ کو ایوایډ کو په چا شي باندې په کوډ ریوزیبیلیټی باندې په فنکشن باندې مونږ شي کو په کوډ باندې مونږ ریوزیبیلیټی پکې راوړو څه مطلب ریوزیبیلیټی یو ځلې کوډ ولیکا د یو سپیسیفیک ټاسک لپاره او ملټیپل ټایم یوز کچې کله ته ضرورت شي نو دا مونږ سره په فنکشن کې شي دا بیسیک نالج دی په بیک گراوند کې اوس مثال په تور باندې کلم چې ته یو فنکشن جوړوي یا ډیکلیئر کوي د فنکشن د پوره څه رولز دي هر لکه څرنګه موږ سره د ویریبل د پوره رولز دي داسې د فنکشن د پوره هم رولز دي موږ سره ګوره کلم چې ته یو فنکشن چې ته جوړوي د کوم سټیپس نه به تیریږي دا فنکشن چې موږ لیکو خبره خبره دا چې د ذکر سره زیو بل شیم او د سره د فنکشن سره چې فنکشن موږ سره ټایپس شته یو ته موږ سي یو ته موږ یو بلټن فنکشن او بل ته موږ یو یوزر ډیفاین فنکشن دخته مونږ بل نه ما ساخلو پروګرامر ډیفاین فنکشن چې کوم فار ایگزامپل چې چا ډیفاین کړی دی دا چا چې دا لینګویج ډیولپ کړی دی هغه چې کوم فنکشن ډیفاین کړی لکه کوم سکین اف مونږ سره یو فنکشن دی پرنٹ اف مونږ سره یو فنکشن دی پوٹ اس مونږ سره یو فنکشن دی گیٹ سی ایچ مونږ سره یو فنکشن دی گیٹ سی ایچ ای مونږ سره یو فنکشن دی گیٹ چار مونږ سره یو فنکشن دی فار ایگزامپل دغه نه علاوه نور مختلف قسم فنکشنز دي مین موږ سره چې کوم دی دا سیګنیچر اوس په دوزه کې دا شیر ته کلیئر شي دا مین چې کوم سیګنیچر دی سیګنیچر یې موږ سره بیلټن دی او چې کوم ډیفینیشن د مین فنکشن دی ډیفینیشن یې موږ سره چې دی دا یوزر ډیفاین دی دغه موږ ویلې شو واحد یو فنکشن دی چې کوم موږ سره په هر پروګرام کې استعمالیږي چې موږ یې د مین په نامه پیژنو دغه ته موږ سی دغه ته موږ یو هایبرید فنکشن څه مطلب هایبرید فنکشن ګوره دلته ریسټرکشن دی په دا بلټن او په یوزر کې څه دی دغه کې بس ډیفرنٹ وی چې یو ته بلټن یی او بل ته یوزر یی دوه هم د یو ټاسک ته کوم د پوره د ډیفاین شوی دغه د پوره استعمالیږي اوس که یو کار چې کوم د ټاسک کړلو کار دی کدا مثال په تور باندې په دغه کې یوزر چینج کړای شي په چې شي کې په دغه ټاسک کې چې دا کوم ټاسک په ته کې کدا ته ری ډیفاین کاله شي نو دای تاسو سره چې شه دای سره یو یوزر ډیفاین فنکشن دی او کدا کوم ټاسک دا ټاسک نه شي ریډیفاین کاله چې څنګه ډیفاین دي تی صرف استعمالاله شي نو هم سره بیلټن فنکشن ني اوس ته دغه په بیس باندې کوم وکسو او دغه سره سره بل خبره پکې چې شي چې په کوم سیګنیچر باندې ډیفاین شي په تب په سیګنیچر کې چینج نه شي کړای ا بیلټن دی کته په سیګنیچر کې چینج کړای شي دا یوزر ډیفاین دی اوس ګوره کوم مین فنکشن دی نورو کې خداره مثلا نشته مین فنکشن لکه موږ روشو دا یو ډیفینیشن پارت چې په بریکر ری بریکټ کې نه موږ څه کوډ لیکو چې په دغه کې کوم قسم کوډ کوم قسم کوډ لاجیک ځلې کوم ځې پکې لیکلای شم زه پکې په دغه کې پابند نه یم زه پکې یو هیلو سټیټمنټ هم لیکلای شم زه پکې کمپلیټ یو سافټویر هم ډیولپ کولای شم زه پکې یو سیمپل کلکولیټر هم ډیولپ کولای شم مطلب دا کوډ لاجیک چې په مین دغه بریکټو په منځ کې چې شیم ځلې کوم نو دا پراپرټی چې دا یوزر ډیفاین فنکشن دا خو که اوس دغه ولنی پارت لزرا شم آیا په دغه کې مخ کې ورستو دا کوم فار ایگزامپل مین دغه فنکشن چې کوم نیم دی دغه نیم کې ته چینج کړای شي نه شي کړای دا ریسټریکټډ دی نو په دغه باندې یو موږ ویلې شو چې مین فنکشن ود چې کوم ود ریسپیکټ ټو سیګنیچر د دغه چې کوم کریکټریسټیک دی دا یوزر ډیفاین نه بلکې د بلټن فنکشن دی چې کوم موږ سره فنکشن باډي دا
with respect to chukum mung definition the user will define pamans ki differentiate kai yang mutabik de mung sara chashe rai o har aga shay pa computer ki chukum mung sara dual nature ikhta mung ti ikhta mung hybrid yai no daus mung sara function de dagi wajan mung ta hybrid function yai che dwara nature mi mung sara rosi us gura mung sara for example kalam che ta your function declaration ki a function use ki ikhta para mung sara rules di aga rules ki wala nai che che ta ba wala nai tulo na mak ki che ki function declaration ba ki بغیر د فنکشن ډیکلریشن نه خو په دغه کې بیا په دغه کې بیا مخکې نور لګه مطلب د پروګرامینګ کې به مر تکلیر شي دلته تر طریقې مم کومه پرې چې ټول ډیکلریشن نه کړي ټول به ایرر کوي دویمه خبره چې ته به شي کې فنکشن به ډیفاین کړي د ډیکلریشن نه بعد فنکشن ډیفینیشن خو په دغه کې نور ډیټیل هم شته ډیټیل تر تل تک کان دغه کې لګ مطلب اینڈ فردر انټرنل نور ډیټیل هم شته خو مطلب دا کمپلسری کیدای شو کمپلسری نم شي کیدای شو نه شي کیدای در تل ایکسپلین کام خدای غ مین کمپوننت دی چې تاسو سره بچی شي فنکشن ډیکلریشن بی فنکشن ډیفینیشن بی او ترن نمبر باندې بیر سره چې شي مونږ سره بوي فنکشن کال بوي دا درې ور شي نه چې سره یو شي دغه نه مونږ سره چې شي جوړیږي دغه نه مونږ سره جوړیږي یوزر ډیفاین فنکشن اوس چې کوم قسم فنکشن تو ته ریکوایرډ وي نو تبا غ درې ور کور وکي تاسو سره بچی شي فنکشن بیر سره user defined function bir sara create shoes pa do go use mo khpal khpal zawi bu kum zake bu da go mo terminology ya definition ya word wise wali kal cha da shay na bi da bu wi shir ta for example ka zar awsham to so tamam pa pehla class ki ya pa dwayan ki ya pa tir yo class ki aga general structure jod kalo no akh ke mor ta che li kale yo component mer ta li kale function declaration slash che shay definition matlab da header file na baad bat che ki یا به فنکشن ډیکلریشن لیکي یا به ډیفینیشن لیکي اوس دلته ترته مو وی چې دا کمپلسری دی ان کمپلسری نه دی فار ایگزامپل دلته مو سره چې شی مو سره یو لایبرری دی یو هډر فایل دی چې دا هر شی ولا دی دلته یو بل لایبرری دی فار ایگزامپل دغه نه باز چې کوم دغه نه بعد مو فنکشن ډیکلریشن وری کړ اوس دا فنکشن ډیکلریشن مم څه خپل سینټیکس یا سټرکچر به وی فار ایگزامپل ک دلته زه تاسو ته ولیکم چې فنکشن ډیکلریشن اصل کې مونږ سره ویچ شي نو په فنکشن ډیکلریشن کې مونږ سره جنرال سینټیکس سې چې شي دی جنرال سینٹیکس دا فنکشن ڈکلریشن اولانا یې موږ سره پکې دی ریټرن ټایپ دویم پکې چې دی فنکشن نیم او دریم پکې چې دی پیرامیټر لیست اوس کدل تاسو ته تاسو فار ایگزامپل چې دا مو چې ولي کلو د ایگزامپل په ترو باندې ورته دلته ولي کوم فار ایگزامپل دا ریټرن ټایپ چې دا موږ سره چې وخی دا موږ سره ډیټا ټایپ وخی دلته به تاسو سره یو ډیټا ټایپ یوز کوم ډیټا ټایپ کې فردر لوډ شو ی موږ سره ډیټا ټایپ چې کې دی شي بلټ ان هم کې دی شي یوزر ډیفاین هم کې دی شي فی الحال تاسو یوزر ډیفاین نه ویلې نو موږ به فی الحال فوکس په شی باندې وکړو په بلټ ان باندې به وکړو کا بلټ ان موږ فردر وکړو نو په بلټ ان کې موږ سره مختلف قسمونه دي دلته موږ سره یو ټایپ کې وایډ دی انټیجر دی فلوټ دی کریکٹر دے اس دا وائڈ چ شے دے کلام چ تے چ ز چ شے نہ ریٹرن کام گورا دل تک شے دے کمنگ دغه سیگنیچر تو کو سودا فنکشن د ارګومنٹ پر بیس باندې یا د فنکشن ڈیفینیشن پر بیس سے کار ہو کی دا به ویل یو ریٹرن کای یا به نہ ریٹرن کای ریٹرن کای خو په دوه کې به یو قسم وی یا په دغه کې یو قسم وی چې نه ریٹرن کای نو نه ریٹرن کی دوه پر بت دل ته پر ریٹرن ټای کې شی لیکي تب وائڈ لیکي ادغه نه نو فار ایگزامپل تاسو سره کلکولیشن وشو او ریزلت چې کومه ویلی رغله په لاس کې ار سره انټیجر دو نو پر ریټرن ټایم کې به انټیجر لیکي کلکولیشن په باډي کې وشو چې شی جوړ شو ریزلت هغه فلوټ نیچر کې دا فلوټ بدل لیکي بدل ته پر ریټرن کې ای تاسو سره فار ایگزامپل کایو کریکٹر یا یو کریکٹر ار ای از ا ریزلت رغله نو بت شی لیکي په دوزه کې به پر ریټرن ټایم کې کریکٹر به لیکي هبه موږ سره چې شو فنکشن نیم شو فار ایگزامپل چې ګوند ډیټا ټایپ ته مو ویلی کلو وایډ اون دا فنکشن فار ایگزامپل مو چې ویلی کلو مو ویلی کلو کلکولیټ اوس دې تل کومې موږ سره دا پیرامیټر لیست دې موږ سره یو جنرال سینټیکس شو دا چې شو ډیټا ټایپ شولو دا فنکشن نامه شو موږ وی چې په یوزر ډیفاین کې په سیګنیچر کې په ډیفینیشن په دوړو کې چې کوم قسم ته وړي ته کړای شي دلته اوس اولنۍ ز چې ټیسټ کام ز لږ نامه چې ټیسټ کام دغه نامه چې جوړ کړه دغه نامه سی فار ایگزامپل سی ای ال سی یو ال جوړ کړه اوندا سیم چې کوم کار دا کی نو ما ولا چینج کوي اس پر افاره په نه پریوزیدا به ما کار بیا کی خو لوجیک په څه سیم ساتي مطلب دا چې د نیم باندې سر ریسټریکشن نشته خو همیشا پوره لګه سرنګ موږ په ویریبل کې میننګ فل نیم ورکو په کار دا چې فنکشن لم ته میننګ فل نیم ورکی چې کوم مقصد لپاره یو فنکشن استعمالي کی چې تو ما نه ما ولا ورکی دلته موږ سره دا چې کی دا اوس کلکولیشن کی
چې کلکولیشن کې نو په دغه بنیاد باندې دغه لمونږ څه نامه ورکړې ده لمونږ کلکولیټ نامه ورکړې ده خو بیا دغه نه بعد فار ایگزامپل دلته پیرامیټر چې کوم لیست دی په پیرامیټر لیست کې مختلف قسم پاسیبلټی شته فار ایگزامپل دا لیست چې تاسو رجه شي کېدی شي دی سره ایم ټی کېدی شي دایر سره سنگل ویلیو کېدی شي نو دایر سره چې شي کېدی شي دایر سره ملټی ویلیو کېدی شي دا درې پاسیبلټی تاسو سره فار ایگزامپل دی اس ایم ٹی خو آلریڈی فار ایگزامپل چې دغه پیرنتس لیست کې شیم ویر نه کې یا پکې مثال په تور باندې وایډ ویر کې نو دا یې څه شی شول وایډ هم اصل کې مونږ پښتو کې چې نشته خو په نشته په کمپیوټر په ژبه کې نشته په وایډ باندې مونږ لیکو یې دغه نه علاوه سنگل ویلیو کې بیا مونږ سره څه شی ریسټرکشن یا مختلف قسم رولز دي یې تاسو سره یو انټیجر رنګ کېدی شي فلوټ هم کېدی شي یې تاسو سره یو کریکټر رنګ کېدی شي اس کا منگ دا ڈبل وکسو دا ملٹیپل وکسو نو پا ملٹیپل کی من دا تو سرا میکسم کی دیشی فلوٹ انٹیجر فلوٹ فلوٹن کی دیشی انٹیجر انٹیجر ان کی دیشی انٹیجر ڈبل ان کی دیشی ڈبل ڈبل ان کی دیشی او ہر سمرم کی دیشی پا دخ کی بیوا پاسیبیلیٹی وی اس دا جنرل سٹرکچر گورا تو سرا اکوم یو فنکشن ان چیتر ڈیکلیئر کے تو سرا بدل یو ریٹرن ٹائپ وی یو نامہ بھی وی یو میننگ فل نامہ بھی چکم رولز مونږ سره د ویریبل نیمینګز د پورې سیم رولز دلته می اپلای کیږي نو مې نه باغ نه جوړه چې دوه ځنه شوري شي جام لا ورسېږي تو نه معنی ختمه کړي لاند په الفاظو کې چې میننګ فل ورډ بوله ورکې تب چې کې تب د نمبر نه به نه سٹارټ کې مثال په تور باندې دلته مو شي وړي کلو 1 2 3 مو وړي کلو دا ان ویلډ دا د سپیشل کریکټر نه به نه سٹارټ کې سیوا د چې نه انډرسکور نه سٹارټ کاله شي فار ایگزامپل نو دا کلکولیټ ته مخ سره ورسره مو شي وړي کلو اما سیم اور تو ول کنه چې سیم رول چې کوم دی ویریبل د پوره یا د فنکشن نیم د پوره دی او میننګ فل نامه به ورکې چې شي د پوره دای رول شول د فنکشن د نیم اوس که په د سیګنیچر کې وکړو ریټرن ټایپ هم مختلف کیسز به وکړو په پیرامیټر لیست کې جنرالي هیڅ شی هم نشي کې د سنگل ویلیو کې د شی ملټیپل ویلیو په سنگل کې اني ټایپ کې د شی انټیجر فلوټ لانګ ډبل چې کوم کیسه ویلیو په کتاب ورکې خو ویلیو به چې وی سنگل بیر سره وی اوس دلته چې کومه ولنای شی راغلو مونږ ته ووي چې مونږ سره به فنکشن ډیکلریشن وي نو فنکشن ډیکلریشن به همیشه لپاره چې کله هم ته مو فار ایگزامپل دلته مو شی ولیکلو مو سه هډر فایل ولیکلو هډر فایل چې هر دی مو بلم فار ایگزامپل یو هډر فایل ولیکلو دوزه کې څه کن ډیکلریشن لیکم نو ډیکلریشن نارملی ګوره مونږ سره فار ایگزامپل دلته یو بل فنکشن لیکم سم فبریکټ کې شیم نه ورکم تاسو که کتلی فار ایگزامپل مونږ شي کو یو سټیټمنټ چې کله ټرمینیټ کوو نو سټیټمنټ مونږ په چشي باندې ټرمینیټ کوو فار ایگزامپل دا مو اے ولي کله دا یو سټیټمنټ دی ډیکلریشن دی سیم ډیکلریشن د اوسه کې مو مغه شای دی سرنګ دلته په سیمی کولن باندې ډیکلریشن ختميږي دلته په تب سیمی کولن باندې نارملی سټوډنټانو نه دا غلطي وشي چې ډیکلریشن کې سیمی کولن په پروګرامینګ کې چې کی یو په بوک کې خو کلاس لیکلو کې نه غلطي وشو اخو پته نه لګیږي تاسو ته خو که کله پروګرام ته ولي کله تی ایگزیکیوټ کې نو نارملی چې زه په خپل دغه سټیج نه تیر شوم مو نه به دا غلطی شو دا کنسپټ مې دماغ ته نه کوزي د دلته سره لوجیک پکې سو سیم ټو سیم مو ډیټا ټایم ته او دلته مخ کې ویریبل او ډیټا ټایم اوس فنکشن شو چې ډیکلریشن کې په ډیکلریشن کې لګا سرنګ دلته سیمی کولن لګیږي دلته بم سیمی کولن لګیږي خدای موږ سره اولنای شولو دغه نه بعد فار ایگزامپل ته بچو کې مین فنکشن بولې کې په مین فنکشن کې بچ شي ته لوجیک پوي دل تبی تو سره چې شوی دل تبیر سره فنکشن کال وی فنکشن کال موږ سره چې چیرته کیږي دای موږ سره همیشه پر در سره یو وساتو فنکشن کال چې تو سره کیږي دا به پوچی شي کیږي دا به په فنکشن ډیفینیشن باډی کې کیږي کور دل ته فنکشن ډیفینیشن باډی ما ولیکل دا سیم موږ لیکل شو چې په مین فنکشن کې بکیږي خو نه دا نه لیکم سلا چې زه خو فنکشن صرف د مین فنکشن کې نه استعمالم په یو فنکشن کې چې یوزر ډیفاین د په اخ کې زبل فنکشن ان کال کالې شم نو به تر اخره خبره دا چې زه څه ولیکم ډیفینیشن باډی ولیکم یا فنکشن ډیفینیشن په دغه دوه بریکټو کې اوس دا دوه بریکټو کې بیا دوه خبرې چې دا بلټینم کې دی شي مطلب چې کومې موږ سره مین فنکشن دی دا موږ سره په مین فنکشن باډی کې کې دی شي او دا موږ سره په چې کې په یوزر ډیفاین فنکشن کې کې دی شي اوس دغه نه علاوه بل داسې شی نشته چې وایي چې زه په اغزه کې دا استعمالوم دغه نه علاوه موږ سره بل دا موږ سره چې شو فنکشن کال شو اوس فنکشن کال ادغ نه بعد چې کله دا فنکشن کال شي اول نه کار چی کیږي دا دل تر او شي وکسي د هډر فایل نه بعد چې آیا زه چې کوم سیګنیچر یې مو دا په دغ سیګنیچر باندې زه چې تل لیکل شو یم نو دل ته شي دل ته فار ایگزامپل کوم وکسو دا فنکشن بکال کیږي سرنګ نو دوزه کې به شي لیکلې دل ته به لیکلې سم په دغ سم په دغ لیکلو باندې به ډایرکټ دغه کې سیګنیچر وکسي سیګنیچر ورته ملاو شو سیګنیچر دغه کې څه شی دی دلته مو ایکول نه لیکلې چې ایکول منه لیکلې اټ مین چې دا موږ سره څه دی دغه نو ریټرن ټایپ دی موږ سره ریټرن دغه ټایپ دغه څه دی دغه ریټرن ټایپ وایډ دی اوس کدل ته زه وکسم
دلته مو سره په پیرامیټر لیست کې څه شین نشته څه شین نشته نو یوټ مین د موږ سره کوم یو دا ایمټی پیرامیټر لیست ولای اوس که دلته زو قسم دلته مو سره یو فنکشن نیم دی اوس که زه برا وقسم نو مو سره آیا په دغه سیګنیچر چې څه ریټرن کوي نه څه اخلي نه خو یو فنکشن کال کیږي ود نیم سم داشتا دلته وایډ موږ سره څه ریټرن کوي نه څه اخلي نه په دغه نامه باندې موږ سره فنکشن شته چې کله هم فار ایگزامپل دا موږ سره کیس سینسیټیو ضروری خبره فار ایگزامپل دلته مو څه ولیکلو کیپیټل سم مو ولیکلو او دلته زه په وړو کې ولیکم چې سم دا فنکشن به تاسو سره مس میچ ردرومي لکه څرنګه ویریبل موږ سره کیس سینسیټیو دی فنکشن نیم مې موږ سره کیس سینسیټیو دی دا غلطي مې سټوډنټانو نه کیږي چې دلته څه لیکلی دلته لیکلی کیپیټل سم او لاندې ولیکي وړو کې سم بیا چې دا خو هر څه مې کړي خو پروګرام پته نه لګیږي کار نه کیږي څه وجه ده او وجه دا چې تاسو سره دواړه شیونه مس میچ دي دا به تاسو سره سیم ساتي دا چې کله ډیکلریشن مې نو شي د خو صرف ډیکلریشن خو دغه سینټیکس ګوري چې زه چې په کومه طریقه استعمال شوی یم دا شته که نه شته ورته میلاو شو چې شته اوس په دغه پروګرام کې په دغه کمپلیټ چې کومې موږ سره ورک سپیس دی د دغه پروګرام کومه باډي ده په دغه کې خپل ډیفینیشن پارټ وګسي نو دغه نه بعد دلته موږ شی کړی دلته موږ ډیفاین کړی دا فنکشن فار ایگزامپل دی موږ سره څه شی شولو دا ډیفینیشن شولو دلته اولنی زه څه وکړم مو اے ولیکلو ټین فار ایگزامپل انټیجر اے بی او بیا موږ سی ولیکلو فار ایگزامپل سم 20 مکړلو او سم مو ولیکلو فار ایگزامپل اے پلس بی او دلته مو پس یو سټیټمنټ باندې چې وکړلو دا ریزلټ چې کوم دی دا مو چې وکړلو د سم ویریبل نه ډیسپلی کړلو سم میسج مو ولیکلو دوزه کې مو ختم کړو اوس که موږ دلته وکسو دا چې څومره کار وشو دا سم وشو کنه نه نه انټرنلی ګوره سی ویل وی نه راوړي چې نه راوړي چې مینځ په دغه بلاک کې نه نه یا سټیټیکلی یا ډاینامیکلی ویډیو اخلي په ویلیو سره آپریشن وشو آپریشن نه بعد دلته ګوره موږ سره آپریشن وشو ریزلټ راغی نو سیګنیچر ته وکړه ریزلټ ویلیو موږ واپس کوو نه واپس کوو چې نه واپس کوو ریزلټ موږ د ځکه ډیسپلی کړو یم فردر یوز کړلو اوس چې مور ته ویل چې ډیکلریشن کمپلسری نه کمپلسری نه دا پارت کا کوم ډیفینیشن دی دا تر واخلی په کوم ځای کې ویلی کې هډر فایل پسی ویلی کې نو بیا دغه ضرورت نشته کته ډیکلریشن ونه لیکم یا به توله ایرر نه ورکړي ګوره چې کله فنکشن ډیفینیشن پارت د پروګرام په ویسا کې به ته خپل کوډ لیکي اوس مثال په تور کدا ته د فنکشن ډیفینیشن یوزر ډیفاین فنکشن ورته وخام کدا ته د مین نه مخکې لیکي بیا ډیکلریشن ته ضرورت نشته دی کدا مین نه بعد په کوم ځای کې هم لیکي نو دا به ته شي کې دا به ته ډیکلیر کې اوس ابتدا چې څه مویل دا بورډ صفا کچھ دیر ته وخام خبره خبره دا موږ سره دلته چې کوم ډیکلریشن دی دا موږ سره جنرل سینټیکس دخته دخته ملټیپل نامې اخلي فنکشن پروٹوٹائپ هم ورته یي فنکشن ډیکلریشن هم ورته یي فنکشن سیګنیچر هم ورته یي دا ملټیپل په بوک کې به ملټیپل نامې وي نو مطلب یې هم دا یو دی ملټیمیډیا لگا هایبرنیټ موډ نه بالا واخلی اسی او بٹن له زور ورکې به بلیږي سٹارټ نو دا لاست لزت له مې پہلا پروګرام نه سٹارټ واخلو ورته د موږ سره فل حال موږ شي کړه فور ایگزامپل ک موږ وکسو هډر فایل مخستی هډر فایل موږ ته پته ده چې بلټ ان فنکشن د یوز د پره لکه څرنګه د یوزر ډیفاین د پر سیګنیچر ضروری ده ډیکلریشن ضروری ده یا پروتوټایپ ضروری ده داسې د بلټ ان فنکشن د یوز د پر هغه لایبرری ضروری ده تبه والا لایبرری انکلود کې نو دا م انکلود کړي یوزینګ نیم سپیس مو ما خبره ده دلته اوس مو چې کړه ده مو یو فنکشن ډیکلیئر کړه کا د فنکشن ته مونږ په سیګنیچر کې وکسو یا په د ډیکلریشن کې وکسو دا یو سټرکچر لري خپل یو شناخت لري شناخت څه لري دا څه ویل یو چې کلم د فنکشن کمپلیټ شي د دغه کومه ډیفینیشن پارت ته دا په اوسه کې موږ سره ریټرن سټېټمنټ به پکې نه وي بل خبره دا چې دغه فنکشن موږ سره څه نامه او لارجست نامه ده او دا موږ سره په پیرامیټر لیست کې څه ویلیو وړیم نه څه مطلب شو دغه فنکشن نه په دغه ډیکلریشن کې موږ ته څه انفارمیشن میلاو شول اولنۍ دا چې دغه چې څومره کار کیږي او څومره ریزلټ راسي ا ریزلټ موږ سره په موږ ځای کې په باندې فردر اپریشن کیږي په فردر اپریشن کې په سکرین ډیسپلی ریزلټ هم دی ځکه چې دلته موږ له چې کوم ځای نه کل شوی هلته دغه ریزلټ نه ریټرن کیږي دویمه خبره ده چې کوم د لارجست یا غټه ویلیو چې فایل کلکولیټ کوي دا به په موږ ځای کې پر ان ټایم یا سټیټیکلی تو نه ویلیو اخلي یو کمپیریزن به کیو لارجست به کلکولیټ کوي دا ویلیو وړي نه ویلیو په بیس باندې په پیرامیټر لیست کې دا ویلیو نه وړي اوس که موږ وکړو
نو چې کوم قسم په دغه کې کوم قسم ډیټا ټایپ ته ډیفاین کی عمر ډیټا ټایپ په تاسو سره چې شی وي تاسو سره بل لارجست ویلیو فاین کوي دا خو ډیکلریشن شو ولو اوس موږ سره مین فنکشن شو په مین فنکشن کې مور ته وی چې ټول نه ضروری شی به چې شی ډیکلریشن نه بعد دغه ته موږ سی یو دغه ته موږ یو فنکشن کال فنکشن کال به تاسو سره همیشا پورا د فنکشن د ډیفینیشن پارت کې نه نه ای کوم دغه بریکټو ته وګسو دا کوم دا مین فنکشن انټرنل پارت ته چې انټرنل پارت ته نو یو ټیمین چې په دغه کې نه نه موږ وی چې په فنکشن باډي کې نه نه بوي نو دا دغه باډي نه نه نو په دغه کې موږ شی وکړو فنکشن ان کال کړو نه دا به هډر فایل په سی بوي دا ګلوبلی ته به ډیکلریشن کې نو دا اوس موږ شی وکړو فار ایگزامپل موږ دا فنکشن ډیکلیئر کړلو دلته موږ فنکشن کال کړو په دغه فنکشن کال کې دوه باندې کوم وکړو موږ ته څه انفارمیشن ملاويږي کدلته په مانس کې ایکول سټیټمنټ وی اٹ مین چې دغه ټایپ ډیټا ریټرن کوي هغه انټیجرنګ کې دی شي فلوټنګ کې دی شي ډبلنګ کې دی شي لونګنګ کې دی شي مخکې برا شي فی الحال ایکول نشته اٹ مین چې دا فنکشن د کار د کړو نه بعد څه شي ریزلټ دلته نه راوړي اوس بیا موږ سره چې شي دا یې غا نامه شوه دا یې دلته دغه سره کمپیر کړل ګوره یو سپیننګ پکې زه څه کوم دلته دغه نه یم سوال دا دوندا ای وی دغه نه زه څه جوړم دغه نه ای جوړم دا به اوس کل دغه ته به پته نه لګیږي دا باندې به ایرر لیر کی په پیرامید اوس ګوره ټول سیګنیچر هر ځ سم دی خو په یو ورډ کې چینج راغلو نو دا به تونه ایرر کوي مثال په تور باندې دغه پیرامید لیست کې دا سی ویلیوم نه وړي چې په کوم ځای کې دا ډیفاین شوی نه په هغه ډیفینیشن کې به ویلیو اخلي ریټرن مدل ته څه نه لیکلای ځکه چې څنګه چې یوزر ډیفاین د پر کوم رولز دی عمر رولز د مین فنکشن د پرام دی دلته مو انټیجر لیکلای چې انټیجر مې لیکلای مطلب دا چې کله دا پروګرام ختم شي دا مې یو ویلیو ریټرن کوي دا ویلیو مدل ته زیرو لیکلی نو د دغه څه مطلب دی څه نه لیکو دا مطلب دا دی چې دا په ذاتي خود چې دا کوم ډیو سی پلس پلس سافټویر دی دا کوم ټول دی دا موږ سره په یو بل ټول باندې انسټال دی چې ته موږ اپریټینګ سیستم یو اپریټینګ سیستم ته څه پته لګی چې دا پروګرام نورمالي سره ته ورسېدو کې اب نورمالي ورسېدو دا هر یو ګوره موږ یو چې ریسورس تاسو په اپریټینګ سیستم کې پی پی سی کې کوم ویلي کاوس نه تیر شوی چې دا موږ سره اپریټینګ سیستم چې شته ریسورس منیجر دی نو دا یو ریسورس دی کنه سافټویر ریسورس دی د دغه منیجمنت د څوک یو اپریټینګ سیستم کې دغه لا پراپرلی ریسورس یوټیلایزیشن کې ریسورس یوټیلایزیشن کې چې دا سافټویر پراپر یوز شو که یوز نشو کدل ته ریټرن زیرو شو نو غلا میسج کې څه ویلی لوړ شي چې دا سار ته چس کوم کور د پر ډیفاین او ایس کوي وکړلو چې ته ایرر پکې را نغلو کان بل ویلی یو ورکړه نیگیټیو ویلی یو ورکړه یا بل څه ویلی یو ورکړه نو غلا به دا انسټرکشن وی چې دا اب نورمالي ټرمینیټ شو نو او نورمالي چې کله یو پروګرام ختميږي نو دا خو لاست سټیټمنټ دغه بعد خو شي نشته نو دا میسج چا له ورکړي د ریټرن زیرو دا اپریټینګ سیستم له سیګنل ورکړي کرنل اپریټینګ سیستم کې لکه ممکن انسانانو کې څنګه برین دی د اپریټینګ سیستم انټرنلی او نن نه پارت ته چې ته موږ کرنل یو دا ریسورس کیجلینګ او مانیټرینګ او دا هر څه هغه کی نو دا غا میسج هغه کرنل لا ور کوي اوس مثال په تور په دغه بلاک کې کاوه کسي په دغه کې نوري چې شیم نشته دا د چې دا کوم فنکشن موږ کال کړو دا لارجست د دغه ډیفینیشن پارت د سو دل تک زرا شم او دوزه کې زه ولیکم فار ایگزامپل چې دا مو سره فنکشن ډیفینیشن شولو نو په فنکشن ډیفینیشن کې موږ وی چې څه شي به وی اولنۍ خبره دا چې کوم قسم ته چ کوم قسم چې سره وبلګې نشته لګي وبر اور مو مری ډیره سخت خراب او اخکیږي په خبرو کې هم سره چې کومي تو سره فنکشن کوم قسم سیګنیچر وی په سیم سینټیکس باندې به ته شي لیکي ما غبلې کې اوس کدل ته سیګنیچر ته زو قسم دلته مکمل مونږ شي کړی دی چې څه شي بره وایډ دی دلته مو وایډ لیکلې لارجست دی دلته مو لارجست لیکلې وایډ دی دلته مو وایډ لیکلې خو صرف یو ډیفرنٹ پکې دی چې مونږ ترمینیټ کړی په سیمی کولن باندې دی خو هغه ختم شو ځکه موږ ترمینیټ کړی او دا خو ختم نه دغه بار ډیفینیشن دی نو په ډیفینیشن بار په دلته به تشه سیمی کولن بنه لګوي اوس انټرنلی موږ شی وکړلو موږ درې ویلیو اخلو د انټیجر ټایپ ویلیو به واخلي پرنټ ټایم باندې موږ واخستې اولنۍ ویلیو مو په لارجست کې واخسته کمپیریزن مو وکړلو کدغه نه فار ایگزامپل پهله ویلیو تو سره لارجست وي خو ما به پرنټ کې کبل ویلیو سره لارجست وي په کمپیریزن کې به شي کې دا سویپ کیږي دا به تو سره هغه ویلیو بیر سره پرنټ کې نو دای موږ سره د لارجست لپاره اوس که دلته زه وکسم دلته مو که تاسو وکسو په لاسټ کې دلته مو سره دا سټیټمنټ ختم دی ریټرن سټیټمنټ به همیشا لپاره د لاسټ بریکټ نه یو لاین مخکې لیکو لکه دا 25 دی که ریټرن سټیټمنټ پکې وایم دلته به مو چیرته په 24 لاین کې به لیکلی په دغه کې مو ریټرن لیکلی نه مې لیکلی سلام نه لیکلی ځکه چې دلته مو سره ریټرن ټایپ کې وایډ دی چې کله وایډ وي موږ هیڅ شی بیا ریټرن سټیټمنټ لیکلو ضرورت نه وي دا مقصد دی چې په دغه پروګرام کې زه شی نه ریټرن کوم
چې نه ریټرن کې نو ریټرن لیکل دا خو بیا لگا هغه غلط شولو چې ته چاهې چې زه بال نه لړا کام خو ته به ورته له هند به ورته نیول یا به کیچ کوي چې کوم قسم ویل یو ته لړا کې ګوره تیګه به لړا کړه تیګه باری سیو کوي چې پلاستیکی بال نه لړا کړو او که هارد بال نه لړا کړو او که هیڅ شی نه لړا کړو نو ته به شری سیو کی ملٹیپل ورژن کیرتا اوس دو خام صرف اینڈ کے نا مگر تیل تا ویلی کل چھ یوزر ڈیفائن او بلٹ ان کے دیشی پر بلٹ ان کے میرتا وی چھ وائڈ کے دیشی دا پہلا کیس تے لاسٹ تا چھ ورس کی تب بک نو ڈر شے نہ وی نے ضروری نہ اچ دا بہ انٹیجر وی مطلب دا چھ کلا تا کیلکولیشن و کی اوندا سیم کی ز تو تبیا اوندا پروگرام کی صرف ریٹرن یور ٹکے ارتب کے چینج کام انٹیجر او تو سر بہ انٹیجر ٹائپ ڈیٹا ریٹرن کئی فی الحال دا والا نئی ورژن چھ کون دے مو پروگرام کی یوزر ڈیفائن فنکشن دی وکار دا پر اکارڈ شے دے پر ملٹیپل لسٹ کی اگر لسٹ کی دوین کی دیشی درین کی دیشی یو لینئر لسٹ ہے رینڈم لی ما ویر کرلو اخ کی زل لارجسٹ ویلیو کلکولیٹ کام ہائیسٹ یا سمالیسٹ ویلیو کلکولیٹ کام نو اتا پچی شی باندی اس ویلیو کلکولیشن پر یو فنکشن پارٹ کی گی پر سپیسیفک کوڈ کی کدا اس وقت سے تقریبا سے 9-10 لائن کوڈ کی مونگ دا ٹول کار وکڑلو پروگرام لاجک پر دا پر ڈیفینیشن باڈی کی مونگ ڈیفائن کرلو دا ویلیو چس کلکولیٹ چی پوندو زکی پن فردر اپریشن وشی فی الحال مون کو فردر اپریشن شی کڑے پر ڈسپلے سکرین ایم ڈسپلے کڑے دا اس دا ویلیو چکوما دا مون دلتا انٹرنل اخست نو زک دلتا مون شی لیکلے وائڈ لیکلے دے پر دخ کی گورا درے قسم خبر راغلے یو دا ریٹرن ٹائپ نشتا پیرامیٹر لسٹ کم چھ نشتا فنکشن شتا س کور کی فنکشن شتا دا کور مون دلتا وقت اس دوسی وکسو بیا بیرتا کلیئر شی فار ایگزامپل مو کمپائل کڑلو دلتا مو سر چھ مو چینج کڑلو دا نا اے جوڑا کڑا ز خدا دا شیخ ما پاس وقت و نشته دی اوسی ټیک او فار ایگزامپل دا ما ای کړلو اینا بات شی او شولو اوسی دغه نه بات ای خو مکرو دل تزه شی کم ز دا کمنټ کوم ز ګورم چې دا رختیا ضروری دی کوم یاسی لیکو اوس لاندې ډیفینیشن شتا او ډیکلریشن نشته په کور د چ مولا ایرر راکی اوسی چې ز خو بیا نه پیګم ز شی وکم مطلب دا چې د فنکشن د کال نه بعد ډایریک برا چیرته سی هډر لدرومی ہیڈر فائل کی خدا خو بلٹ ان فنکشن نہ ہے لان دے برا کوشی یوزر ڈیفائن دے یوزر ڈیفائن دے دخ سگنیچر ڈیفائن شو پر ڈیکلریشن کی دے چھ ڈیکلریشن نوی نو تو سر بچے شے دخ تا پتہ نہ لگی چیز چھ اوکم ڈیکلریشن ورتا ملان شو کنٹرول بیچ چھ تے بیا دخ پل ڈیفینیشن گوری پ دخ بلاک کی بیچ دس چھ تے ڈیفائن شو ہے ڈیفائن شو ہے چھ تے مین نہ بعد ڈیفائن شو ہے اس دا والا نہ کیس فلو چھ ہیڈر فائل پسی بھی لکھی فار ایگزامپل دا زت شے کم دا ڈکلریشن لکم خوزی مین نہ بعد لکم فار ایگزامپل دے مدو زنا شے کڑلو دغ زنا مکاٹ کڑلو ز پ دغ ز کی لکم گور می چ اوس سی ای اوس پی ج اوس تا پتہ لگی کنا کمپائل مکڑلو اوس بیا ای زخو او ڈکلریشن ہم شتا او ڈیفینیشن ہم شتا اٹ مین دا چ دغ استعمال دا پر کوم ز ہیڈر فائل نہ بعد گور مون سر چ سومر فنکشنلٹی پ پروگرام کی روسی اب یا پ ہیڈر فائل کی وی یا بی تو پ یوزر ڈیفائن کوڈ کی دا اوس پ ہیڈر فائل کی نہ ما پ یوزر ڈیفائن کوڈ کی کا ہیڈر فائل کی فنکشنلٹی وی کا یوزر ڈیفائن کی وی دا دغ ڈیکلریشن بت چھ کی دا ہیڈر فائل نہ بعد تم مست انکلوڈ کے دا انکلوڈ شولو فار ایگزامپل اوسم ٹکڑلو اوسی گورو کمپائل مکڑلو اوس پک ایرر نش تا پتہ اور دا ولا گدا رن مکڑلو پر رن ٹائم باندې زول یا دری ویلیو کم فار ایگزامپل 9 مو ورکڑا 3 مو ورکڑا او 6 مو ورکڑا گڈ ورڈ مکس مو ورکڑ گورنج دس کی مون سر لارجسٹ ویلیو گورا دری وڑا ویلیو چ ویلیو پ اے کی 9 دا پ بی کی 3 دا او پ سی کی مون سر چھ 6 تا او پ دو کی لارجسٹ ویلیو مون سر چھ لارجسٹ ویلیو 9 دا نو دا کار مون سر چھ شی وکڑلو یو یوزر ڈیفائن فنکشن مون سر وکڑلو اسوندا سیم کار کزو غړم چې زی وکم ګور په دغه کې موږ سره ریټرن ټایپ نشته دی نیکسټ ورژن دا ورستو تر بیا ټول ورژن هم لیکم چې کوم کوم پوسیبل کیسز دی موږ سره د فنکشن ډیکلریشن یا د فنکشن ډیفینیشن د پاره فار ایگزامپل زه نیکس ګورم په نیکس کې مو څه چینجز وکړل اخ کې مو ویلیو د پیرامیټر لیست کې چې شیم نو ور کړای او ما سیم ټو سیم فنکشن دی ډیکلریشن ما وکړلو په ډیکلریشن کې مو چې ویلیکل یو فنکشن دی کلکولیشن نہ بعد زت ویلیو نہ ریٹرن کم ریٹرن سٹیٹمنٹ بکی نہیں کی بچے شے دا بتو سر لارجسٹ کلکولیٹ کئی بچے شے کی بے کلکولیٹ کئی پ دغه درے ویلیو کی بے کلکولیٹ کئی تے دغه درے ویلیو ٹائم چ شے انٹیجر دے اس فار ایگزامپل دل تا مو چھ اوکڑ لو وقت تا مو چ کوم سگنیچر اس پ مین فنکشن کی مور تے وی دبا کل کی گی دا کل کی دونا مخ کی بز پ دغه درے چ کوم ویلیو پ دغه کی بز ویلیو اچن مودل تا دوات پیری ڈیکلریشن وکڑو فار ایگزامپل اے بی سی او ایکس وائی زیڈ پرنٹ ٹائم باندې مو دا پاپولیټ کل ګور یو زلی مو چې وکړلو وخت مو په لارجسٹ کې چې شیم نو پیرامیټر لیست کې په فنکشن کال کې اچاله ګور دلته وکس ایچ شیم کې نشته دی
اوس مچھے وکړلو دلته مدري دام موږ سره چھے فنکشن کال دے اوس په دغه فنکشن کال دام کمپیر کی آیا دغه سی فنکشن ڈکلریشن مو سره په پروگرام کې شته ګور سیگنیچر ته وکسو ایکول نشته مطلب دا چې دغه ریټرن ټایپ وایډ دی ریټرن ټایپ وایډ دی لارجسٹ لارجسٹ انٹیجر فار ایگزامپل دا اے بی سی سرنګي اوس پروشی مخکې فی الحال دلته ګوره مو څه لیکلی دلته مو داسې نه لیکلی لیټس چې ما ولیکلو انٹیجر لارج ایکول ټو داسې قسمه مو اسائنمنٹ مو نه کړی چې زما په یو ویریبل کې ما ویلیو اچالی اوس په پکې راشي ترډ پروګرام به دا کیس په پکې وي فار ایگزامپل دا مو څه کړلو ختم مکړلو ځکه چې ما په یو ټایپ کې زه ریټرن ګوره دلته به مثال په تور باندې چې کلم ته ایکول لیکي اتو سره به په ریټرن کې به د وایډ نه بغیر بل شی وي په بل شی کې انٹیجر هم کېدی شي ڈبل ایم کې دی شي فلوٹ ایم کې دی شي کریکٹ ایم کې دی شي یا کمپلیٹ آبجیکٹ ایم کې دی شي خو به مخ کې راشي فی الحال به دا بیسک زه تاسو ته نن وښوم فار ایگزامپل دلته موږ سره څه وشولو چې دغه فنکشن کې کومې د درې ویلیو موږ په رن ټایم ویر کړي دی یو وړلی چې یو وړي دا اے دلته په دا ڈبل اے کې کیچ کړله بی موږ سره په ڈبل بی کې دا مو ځکه په ڈبل ڈبل ولیکل چې تاسو چیرته کنفیوز نه شو چې دا اوس کوم یو وي دغه ځکه کېږي دا ویلیو به راسي موږ سره دلته په دغه ڈبل اے کې بی به موږ سره په ڈبل بی کې ګوره فرسٹ ویلیو به په فرسٹ کې سیکنډ ویلیو به په سیکنډ کې او تھرډ ویلیو به په تھرډ کې دا ویلیو راغلی دلته موږ انٹرنل یو لارج ویلیو واخستو یو ویریبل هم واخستو سلا ځکه چې کدا وګسو دام انٹیجر دی کدا وګسو دام انٹیجر دی مطلب په دغو دریو کې موږ یو ویلیو ګورو چې کومه یو لارج ده کوم نیچر دی دغه څه انٹیجر دی نو تاسو سره به دا لارج ویلیو نیچر هم انٹیجر وي نو دغه وجه نه موږ څه وکړو دلته موږ دا انٹیجر ټایپ ویریبل ولا جوړ کړلو اولنې ویلیو ویلیو ما وګڼله چې دا لارجیسټ دا لارج ده دا ما په دغه کې واچله اوس د کمپیریزن کم پہله ویلیو خو موږ بای ډیفالت پکې واچله نو اوس په زه پہله دویمه سره کمپیر کوم نو موږ کمپیر کړ په چې شی باندې په دغه سټیټمنټ کې چې کومه په بی کې ویلیو دا چې سیکنډ ویلیو دا کدا گریټر ویلیو چې شینه دا پہله ویلیو نه نو دا سیکنډ ویلیو په پا کې واچو په لارج کې والا واچو اوس یې ته دلته ډرای رن کوم بیا بیر تکلیر شي بیا فار ایگزامپل چې موږ سره ترډ ویلیو سیکنډ اوس شوا چې ترډ ویلیو سیکنډ ویلیو شوا فار ایگزامپل که موږ سره دغه ویلیو چې کومه په لارج کې دا گریټر ویلیو چې شینه دا سی ولا ویلیو چې کومه ترډ نمبر ویلیو دا گریټر ویلیو د لارج نه نو په لارج کې څه واچو ګوره اولنې ویلیو موږ کنسیډر کړل چې دا غټه ده اوس غټه نه ده په ریورس آرډر کې دلته ارته زه لیکم فار ایگزامپل مو شی ویر کړله نائن مو ویر کړله فایو مو ویر کړله نائن فایو او ټین اوس اولنې مو شی واچله په دغه اے کې دلته په کمنټس کې ارته ولیکم مو شی واچله په دغه کې مو نائن واچله دلته اوس کمپیریزن وکړلو چې کله نائن ویلیو فار ایگزامپل دلته مو سره څه دی چې فایو فایو ویلیو دا موږ سره څه شي نه دا نه ګریټر ده فالس دی کنډیشن فایو ویلیو دا موږ سره سمال ده چې شي نه فار ایگزامپل دلته موږ سره چې دا فایو ویلیو فایو کې موږ سره بي ده چې دا غټه ده چې شي نه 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 فالس شو چې فالس شو نو دا سټیټمنټ به نه ایگزیکیوټ کیږي دلته براشي چې دلته راغلو په لارج کې کومه ویلیو پرته ده لارج کې نه ان پرته ده نو دوزه کې چې کوم کمپیریزن کې دلته چې وکړلو پسې کې کومه ویلیو پسې کې 10 ده 10 از ګریټر دین 9 ٹرو ہے چھو ٹرو ہے نو دا با تو سرا پا لارج کی بیر سرا ٹین ہوا چاہیی سی کی کومہ ویلیو دا ٹین دا نو پا دخ کی با ٹین ہوا چاہیی اندہ خو مون کر کو لیٹ کالا چھو کومہ ویلیو گریٹر دا گورا دا چھو کوم دا کوڈر سرا ما ویلی کلو پا ویڈیو کی چھو بیا کلا کسو لگا توجہ ورتا وکو بیا بیر دا کلیر شی فار ایزامپل پا رن ٹائم بادی ما ویلیو ویر کرلا یو کی ما نائن ویر کردی بل دویمہ ما فائف ویر کردی دریمہ ما چھے ویر کردی ٹین دا کوڈ لاجک مطابق پا لارج کی زخو پا کمپیریزن کم په دوه کې خو لارج کې خو ویلیو نشته دی چې نشته دی نو مو اولنې ویلیو وګڼله چې دی مو سره دغه دریو کې غټه ویلیو ده یو خو به پکې ګڼې لاس کې ګڼې یو که فرسټ ګڼې خو وګڼه ما وګڼله پهله ویلیو دا ګریټر ده چې ګریټر ده نو دا پهله خو نه نوري ویلیو خو مشته اوس په ځکه کمپیریزن وکم دغه نور ویلیو سره چې آیا رښتیا په ټولو کې غټه ده او کنه ده غټه اول کمپیریزن می دغ سره وکړو چې دغ سره مو وکړو دغه خو غټه ده چې غټه ده پرې مخو یا ما کمپیریزن دغه دغ سره وکړو دغه کیس کې غلط شو چې غلط شو نو اوس م لارج ولا ویلیو اپډیټ کړ په دغه ویلیو باندې ځکه چې ویلیو خدا ګریټر ده نو دا په لارج کې وچه یو ته لارج ولا ویلیو ډیسپلی کا فار ایگزامپل کدا پروګرام زه تاسو ته کمپایل کم او رن کم رن مکړلو فار ایگزامپل مو 9 ویر کړل او ما پروګرام یې تکم 5 م ویر کړل او ما پکې 10 ویر کړل ګور دلته موږ سره لارجیسټ ویلیو ایم ان 3 څه شه دا موږ سره دا شواله اوس کته چې زه دویم پرم څه ویلیو ویر کړم مو 9 ویر کړل
10 ما ورکړه فور ایگزامپل 11 ما ورکړه اوس د چکوما لارجست ویلیو د موږ سره 11 د په پیلا کیس کې چکومي موږ کوډ لوجیک ته لارجست کې 9 و چلا چې کمپیریزن یې وکړو ای 9 نه موږ سره 10 ګریټر و په لارجست کې 10 و چلا لون دی لارو کمپیر کړو 11 سره 11 ګریټر نو 11 پکې و چلو نو دا موږ سره د پروګرام لوجیک شولو اوس که موږ وکړو دا کار خو موږ سره پیلا پروګرام چکوم ورژن و ریټرن ټایپ هم پکې نو او پیرامیټر لیست کې شې نو په دغه کې پیرامیټر لیست کې موږ ویلی و چلا په ترډ کې موږ شې کو په ترډ کې فار ایگزامپل د کمپیریزن نه بعد موږ سره د ریزلټ هم دلته راشي اوس دا موږ سره سیګنیچر شولو ګوره دا موږ سره یو کلم چې دا پروګرام د کوم ځای کې ډیفاین کیږي دا ختم شي دا به یو ویلیو ریټرن کوي دغه ټایپ څه شي انټیجر به وي د دغه فنکشن نامه سره لارج دا به تاسو سره لارج ویلیو کلکولیټ کوي د څه شي په بیس دا خو دریو ویلیو په بیس باندې دا خو ډیکلریشن شو ځکه چې په سیمی کالن مو ترمینیټ کړی دی اوس فار ایگزامپل زه مین فنکشن نه راغلم دا درې ویلیو مو څه کړل دلته مې ډیکلیئر کړل اور سره دا لارج ویلیو چې کوم فار ایگزامپل مونږ په کیا شو دامم دلتا ډیکلیئر کړلو ځکه چې مو سره به ریزلټ دلته را درومي چې کوم مونږ سره لارج ویلیو به دلته را درومي اوس دلته مو دویم پیرم دا سټیټمنټ لیکلې کته دوا پیر ایگزیکیوټ کیه ملټیپل ټایم ایگزیکیوټ کینو ته ملټیپل ټایم هم ایگزیکیوټ کاله شي فار ایگزامپل مونږ سټیټمنټ ورکړې چې درې ویلیو انټر کا پرن ټایم تو ویلیو ورکړلې نو که دغه سټیټمنټ ته زو قسم دا مونږ سره چې دا مونږ سره فنکشن کال دی اوس په دغه فنکشن کال کې کوم وکسو د دغه نه چې کوم دیلی کوډ دغه مونږ الریډي په پریویس کې وکاتو چې درې پیرامیټر کې چې کوم پرن ټایم ز درې ویلی وخلم دا به یو فنکشن ډیفینیشن لا یوسی کلکولیشن په وکړلو کلکولیشن چې لارجست ویلی فاین کېدل ویلی فاین کړل دا به یو ویلی دل تر اوړي دا به نیچر چې شی یو به ویلی سره نیچر مونږ ته پاتہ نشته چې شی به زبې ډیکلریشن لا لورشم نیچر چې شی انټیجر دی دغه وجه نه مو په یو انټیجر ټایپ ویریبل کې دا ویلی ریسټور کړل ګوره دغه کې اوس په دغه کې فار ایگزامپل کنفیوز کېږو پکې ما دا یو ویریبل دی دا کوم قسم ویلیو ځان کې سٹور کولی شي انټیجر کنه هلته ډیکلریشن کې وکسو دغه کې ګوره مو لیکلی دا درې قسم دا سټیټمنټ اول په ډیکلریشن هم اسه ما یو افته د ماغه ته وخړل په ډیکلریشن باندې اوس هم نه پیګو ګوره دا ډیکلریشن ما وکړلو دا اونلی ان اونلی په ځون کې د کوم ټایپ ډیټا سٹور کولی شي انټیجر ټایپ ډیټا سٹور کولی شي اوس په دغه کې تر رن ټایم باندې ویلیو اچاله شي ته پکې ډاینامیکلی سټیټیک هم اچاله شي فلحال پکې موږ په دا ولنو دریو کې ډاینامیکلی ویلیو اچو د چشي په ترو باندې د سی ان ابجیکټ په ترو باندې پر رن ټایم د پکې ویلیو اچاله په دغه کې چې کومي موږ سره دا لاسټ دی په دغه کې د انټیجر ټایم ویلیو ځکه لا اچم کله چې کلکولیټ شي کلکولیشن نه بعد ډاینامیک کلکولیشن نه بعد د فنکشن نه کوم قسم ویلیو راځي انټیجر راځي او دا ویریبل هم مو سره انټیجر دی اټ مین دا ځون کې دا ریزلټ سٹور کولی شي انټیجر سٹور کړلو فار ایگزامپل زبې چې کوم په نیکس سټیټمنټ باندې چې کوم دا لارجست ویلیو دا مو سٹور کړلا کله دغه نه بعد ته چې زدا کوډ نه ایگزیکیوټ کم یو پیره د بس ماته وشي نو دلته مو شی وکړلو مو دا کمنټس کړو ملټی لاین کمنټس مته جوړ کړلو اوس فار ایگزامپل دلته دا ریټرن 0 مو شی پر لیکلې ځکه چې مین فنکشن کې مو آی ان ټی لیکلې اوس کدیل ته زراشم ګوره مو سره دا فنکشن ډیفینیشن دی په فنکشن ډیفینیشن کې مو څه کړه دی مو سره دا فنکشن به یو ویلیو په لاست کې چې کله ختميږي ریټرن کوي چې ټار ټایپ چې انټیجر به وي دلته مو څه لیکلې مو لارج لیکلې دا کته چې کنفیوز کېږي په کې التم لارج دی دلته دا څه کدا لارج کا دلته به اوس په ټولو کې به م اپډیټ کو ځکه چې و ویریبل چې کنفیوز پکې نه شو چې التم ال ای ار دی او دلته م ال ای ار دی دا کوم یو ال ای ار دا وخی دا دلته مو یو لوکل ویریبل جوړ کړلو دا په باب نه بعد به تاسو ته لوکل او گلوبل سټیټیک او رجستر ویریبل دا څلور قسمه ویریبل دي چې موږ په پروګرام کې یوز کیږي دا به مرته کړې فلحال دا لوکل دی لوکل موږ چې ته د دغه سکوپ د دغه ویزیبلټی سره په اندغه بلاک کې دننه نه وو دغه نه بهر دغه ویزیبلټی نشته دی و دلته موږ شی وکړلو فار ایگزامپل مو یو لوکل انټیجر ټایپ ویریبل وختو سلام وختو ځکه چې د کمپیریزن نه بعد بزې یو ویریبل انټیجر ټایپ ویلی بزول جران کام نو له مو چې وختو مو یو لوکل ویریبل انټیجر لارج وختو خدل ته موږ په لارج کې کوم ولا نه ویلی ام پکې واچلا او ما دا سټیټمنټ ما سیم ټو سیم دی اوس که فار ایگزامپل پیله ویلیو لارج وي خو تاسو سره به پیله ویلیو ریټرن شي که دویمه ویلیو لارج وي دویمه به ریټرن شي که دریمه ویلیو لارج وي دریمه اوس که فرست دا که سیکنډ دا او که ترډ دا ای درې وړو ټایپ که په دغه ډیکلریشن کې وکسي په دغه ډیفینیشن په دغه پیرامیټر لیست کې ای موږ سره څه شي انټیجر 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 ځکه مو دلته څه وکړلو انټیجر اوس په دغه ریټرن ټایپ باندې دغه ځنه ریزلټ ریټرن شو کوم ځای ته ریټرن شو چې کوم ځنه دا فنکشن کال شوی چې کومه ویلی وی ا ویلی براوړي په دغه ځکه به شي کی په دغه ځکه به پلیس کی د فنکشن په ځای باندې چې پلیس کړه نو هغه ویلی نیومریک ویلی به انټیجر ویلی به خپل لارج کې راغله
بعد دوا پروګرامونه ورته ایکسپلین کوم لیکلی نو دي نو دا به څه وشي دا به تاسو سره ډسپلی شي فار ایگزامپل زه کمپایل کوم او بیا ارته رن کوم دا اوس څرنګه کار کوي دلته ما سره څه شی راغلو هم دا دوو کې خو چینج کړو دریو کې دغه کې ملارج نه و چینج کړی کمپایل مکړلو ایرر پکې نشته دی رن مکړلو ما نه درې ویلیو غواړي فار ایگزامپل زه اولنی ویلیو څه شی ورکم ما 11 ورکړلو بیا زه 10 ورکم زه 9 ورکم ما فرسٹ ویلیو کنسیډر کړه چې دا په دغه آلریډي لارج نام رن مکړلو ایگزیکیوټ مکړلو دلته وکسه لارجسٹ ویلیو ایز څه شی اوس دغه سټیټمنټ چې کوم دی دا موږ سره چیرته لیکل شوی دا په مین کې دننه لیکل شوی چې په مین کې دننه ګوره په دغه چې کوم ځای کې دا کار ما وکړلو ګوره که دا ما مینیمایز کړو دلته ما چیرته دا ویلیو پرنټ کړې ده نشته په کې پرنټ سټیټمنټ په کې تاسو وینو که دا کمنټس په کې وینو دا بیرته تیسې کړم چې کنفیوزم ختم شي فار دلته خو نشته لارج کلکولیټ دلته شوه ریټرن شوه پرنټ چیرته شوه پرنټ یې موږ سره دغه ځای کې شوه فار ایگزامپل چې دا کوم دا کوډ دی دا به مې ته تیسې کړم چې کنفیوز کېږو پکې نه دلته ما څه شی وکړلو که ته درې واړه ویلیو غواړې چې ته دا پرنټ کې دام پرنټ کولی شي که نیما یې پرنټ کوه لارج ویلیو په دغه کې که ویلیو راغلی وي نو تاسو سره به ویلیو دا یې کوم ځای نه راغلې ده دا د دغه فنکشن کال نه راغلې ده ریټرن شوې ده اټ مین چې موږ سره چې کله موږ ریټرن ټایپ ولیکو په کوم ځای کې فنکشن ختمیږي او ته ریټرن وری کې د هماغه ټایپ ډیټا به تاسو سره ریټرن کوي دا انټیجر موږ لیکلی نو انټیجر ټایپ ډیټا یې موږ سره راغله فار ایگزامپل دلته ما سره څه شی ده ما یو بل ورژن یوز کړلو ګوره په اول کې نه ریټرن ټایپ و او نه پیرامیټر لیست و په دویم کې بیا ما سره پیرامیټر لیست شولو ریټرن ټایپ نه و په دریم کې دواړه شولو په دغه کې څه شولو ریټرن ټایپ شته خو پیرامیټر لیست نشته دا یو بل ورژن دی فار ایگزامپل اول بیرته ایگزیکیوټ کړم هغه نه بعد بیرته ایکسپلین کړم یی چې یو نمبر انټر کړه فار ایگزامپل ما 9 انټر کړو انټر مکړلو فار ایگزامپل دا مو چیک کړلو یو نمبر مې انټر کړو نمبر یې مو سره چیک کړلو پرنټ کړلو اوس دغه تا ګورځ دای کوم قسم کار کړای یو سوال دا ولا ورکا ګوره دلته موږ سره چې فنکشن ډیکلریشن ځکه دا اوس کوم سیګنیچر یا ډیکلریشن یا ډیفی دا کوم چې موږ سره فنکشن هیډر دی دغه د درې وړو نامې مخلي فنکشن ډیکلریشن یا فنکشن هیډر یا ورته موږ بل نامه چې خلو یا ورته موږ سیګنیچر په ځنې بوک کې به سیګنیچر ځنې کې ډیکلریشن او په ځنې کې به هیډر د درې وړو نامو باندې دا سیم مقصد دی فنکشن ډیکلریشن کې موږ ته صحیح انفارمیشن میلاو شول انفارمیشن دا میلاو شول چې دا فنکشن چې کله هم کار خر خپل ختم کی دا یو ویلیو ریټرن کوي دغه ویلیو به ټایپ شي انټیجر به دا موږ سره چې شي دا موږ سره ډاینامیکلی پرن ټایم باندې یو نمبر اخلي اوس که موږ پیرامیټر لیست کې وګورو دا څه ویلیو وړي نه دلته مو څه وکړو مو یو ویریبل ډیکلیئر کړلو انټیجر مطلب دا چې په دغه کې به زه څه کوم یو انټیجر ټایپ ویلیو به سٹور کوم د فنکشن د کال کېدو نه بعد دلته مو دا نمبر ویریبل زه دا څه کوم دا زه انیشلایز کوم په دغه سټیټمنټ کې دا زه انیشلایز کوم څرنګه انیشلایز کوم ډاینامیک انیشلایز کوم ډاینامیک په چشي باندې انیشلایز کوم په فنکشن کال باندې انیشلایز کوم مطلب دا چې کله زه دا فنکشن کال کوم سیګنیچر کې باوال وکسي د خپل شکل صورت چې داسې څه شته ایل پک ایکول پکې راغلی اټ مین چې داسې ویلیو ریټرن کوي ایکول پر لیف سایډ باندې چې انټیجر دی سیګنیچر کې به وکسي چې انټیجر یې مو ټایپ دی که نه ټایپ یې څه انټیجر دی دا خو میچ شولو نیم یې میچ شو ورسره ورسره په پیرامیټر لیست کې دلته هم شی نشته دلته هم نشته دا میچ شو انټیجر ټایپ ویلیو چې ریټرن شي نو به موږ شی وکړو دوزه کې پرنټ کړه اوس خو موږ دلته په دغه انټیجر کې څه ویلیو نه اچالی چې پرنټ کې اټ مین چې تاسو سره به څه ویلیو به پرنټ کې اوس څه کومې دغه ډیفینیشن پارټ دی په ډیفینیشن پارټ کې سیګنیچر مو ولیکلو خو سیمی کالن مو ونه لیکلو ځکه چې زی ډیفاین کام دلته مو یو لوکل ویریبل انټیجر ان جوړ کړلو یو آؤٹ پٹ سٹیٹمنٹ پہ ولی کلو دا میسج دا پارا یا دا انڈرسٹینڈنگ دا پارا جزت شے وکم کدا میں تی ختم کرو سکرین با بلینکنگ کی خوما تا با پاتا نہ لگی جزت شے وکم و دا یا میسج شو چھو انٹر کئی نمبر نمبر دا انٹر کلو پا دا سی ان کی سٹور شو ان مونگ شے کرلو مونگ ریٹرن کرلو اس پا دا ان کی یا نیمیرک ویلیو دا دلتا با مونگ سر چھ شے ویس انٹیجر ویلیو بئی انٹیجر ویلیو ڈائنامیکلی مونگ پا کی انٹر کرلا او په دغه ان کې هغه نیومیریک ویلیو فار ایگزامپل 10 دا نو 10 موږ سره چې انټیجر دی او دلته موږ سره چې دا انټیجر دی نو دا 10 به هلته چې کوم ځنه کل شوی هلته به یو سی چیرته به یو سی دوزه کې به یو سی دا فنکشن په دوزه کې بچی کې دا به ریپلیس شي په دوزه کې به نیومیریک ویلیو ولګیږي هغه به 10 او هغه 10 به تاسو سره چې شیا بیر سره پرنټ شي نو دا یو بل ورژن دی چې تاسو سره ممکن دی چې تاسو سره ریټرن ټایپ وی فنکشن ګوره فنکشن نیم خو کوم فنکشن وګورئ ما به پکې وی چینج په چشي کې راسي په ریټرن ټایپ کې براسي او په پیرامیټر لیست کې براسي یا به دواړه وي یا به یو وي یا به یوم نه وي یا به مطلب
دغه یو کې دا کې سم شولو ا پیرامیټر لیست ولا شو نک نو ولم مونږ وکړو دواړو ولم وکړو دا به بیا یو ځل کمپایل کم چینجز مپ کې وکړل ترن به کم فار ایگزامپل دا مو رن کړلو مو چې کړو مو 100 ور کړو 100 مو سره چې دی دا په کوم ځای کې وخت په ډیفینیشن پارت کې ګوره دا مو په ډیفینیشن پارت کې دا شی وښتو فار ایگزامپل کدیل ته ډیفینیشن پارت لري ته زراو شم دا په ډیفینیشن پارت کې دی ویل یو وخت کوم ویل یو وخت 100 انټر مپس یو والو دوزنه چې شکړه ریټرن نکړه راي وړه په د نمبر کې واچاله او نمبر مو دغه نقشې کړو د دغه میموري لوکیشن نه ډاینامیکلی چې کوم د فنکشن کال په ترو باندې انیشلایز شوی دی مو پرینټ کړل کلکولیشن هم پکړای شي هر شی هم پکړای شي نو د موږ سره یو بل ورژن د فنکشن والا دغه نه بعد فار ایگزامپل که زه وکسم مو اوس پرې چې سم وکړل په فلوټ مو وکړل دا په انټیجر مو وکړل دا مو سره فلوټ کینګ کیدای شي فار ایگزامپل موږ سیم ټو سیم فنکشن دی صرف ډیټا ټایپ کې چې شو فلوټ شولو کمپائل بے کم کمپائلیشن نہ بعد مو شیک لو رن کر لو فار ایگزامپل 11.1 12.2 او 13.3 دا دری فلوٹ ویلیو پہ دو کہ زکی ٹولن لارجسٹ ویلیو کیلکولیٹ کام انٹر مکڑ لو لارجسٹ ویلیو امنگ 3 از 13.3 الریڈی کتن نیکسٹ ٹائم غاڑی فار ایگزامپل مو شیک کر لو 19.1 مکڑ لو نیکسٹ مپ سے شیک کر لو 18.7 یا 8 مکڑ لو نیکس مت شیکړو 17.8 مکړل اوس پکې پہلا ویلیو کې پیټل دا وخت اخر نه ویلیو اوس شی اول نه ویلیو پرنٹ کړل او فلوټ کې تو سره شی کړو ویلیو وان خستا او فلوټ کې تو سره کلکولیټ کړل سیم ټو سیم موږ سیګنیچر دی صرف اوس سره چې په کوم ځای کې انټیجر غلې مو ریپلیس کړو په فلوټ باندې ډیکلریشن کې مدل تم فلوټ کړلو دل تم هم فلوټ کړلو چې فلوټ شولو اوس دل ته چې کوم کار کیږي فلوٹ ٹائپ ڈیٹا اڑی میں ریٹرن کی گیم فلوٹ ٹائپ ڈیٹا نو کیچر مور چکم لار ویریبل دے دام والا فلوٹ کر لو دل تے مو سر پر فنکشن ڈیفینیشن کی دام فلوٹ شو دام فلوٹ شو دام شو دام شو انٹرنلی لوکل ویریبل ہم مو فلوٹ کر لو کمپیریزن دا فلوٹ پر بیس وشی وہ دل تے چکم ریٹرن آ دا مم سر لارج ریٹرن کی گی دا چھے فلوٹ تے ریٹرن ٹائپ ہم مم سر فلوٹ تے نس کنفلکٹ نہ رسی دا فلوٹ ٹائپ ویلی مم سر ریٹرن کر لا فار ایگزامپل کدا نیکسٹ مم وکسو فلوٹ ٹائپ کی دوائم ورژن جیسے دے چیتا تو ویل یو ریٹرن کے نا خو لگے پہ چیشے فلوٹ ٹائپ وہ ماں سیم ٹو سیم وہ ماں پروگرام دے فور ایزامپل دا ماں کچھے اکڑلو رن مکڑلو ماں ویل کرو 11.1 11.3 11.5 یا 6 اس دا پا پوائنٹ ٹو کی پا کی فرق تا ہے چھے وکڑلو سیم ویل یو دا خو چکو میں مون سرا لاسٹ کی گریٹر دا آئی ویل کرلا یا 1.2 1.4 1.6 کوما لاسٹ ویلیو دا کوما ہائیسٹ ویلیو دا موږ سره چیک کړه کلکولیټ کړه کا سیګنیچر لای راشي په سیګنیچر کې موږ سره چې یو فنکشن دی چې هیڅ قسم ویلیو نه ریټرن کوي د ډیفینیشن پارت نه لارجسٹ ویلیو کلکولیټ کوي په چشي کې کلکولیټ کوي په فلوټ کې کلکولیټ کوي ډیفینیشن پارت لای راغلو په ډیفینیشن پارت کې ما سیګنیچر مو لیکل فلوټ ٹائپ لوکل ویریبل مې لیکل اولنې مو کنسیډر کړو چې گریټر دا او دا سیکنډ سره ما کمپیر کړو دا ترډ سره ما کمپیر کړو کا سیکنډ په ترډ کې ته کومه ویلیو گریټر وای نو به ما په لارج کې اچاله وای او ریټرن کوم نه ځکه مو شې کړې پوندغه ځکه ما پرنٹ کړل کا مونږ ریټرن کاله نو مونږ ریټرن کاله هم شو لګه په پریویس کې مونږ ریټرن کړل فار ایگزامپل دا مونږ سره شې فیکټوریل نورمالی فیکټوریل مونږ د فنکشن په ترو باندې کړای شو په یوزر ډیفاین کوډ باندې لیکلای شو فیکټوریل مونږ سره نورمالی شې کو چې کومه ویلیو ویلی کې هغه د سٹارټ نه واخله هغه سیریز په ترو باندې ملټیپلیکیشن کیږي هغه نه تاسو سره شیر سی یو ویلیو رسی فار ایگزامپل زه ګورم مته ایگزیکیوټ کوم می بیرته ایکسپلین کوم مو 5 یا 5 مو ویلټ دغه فیکټوریل زه کلکولیټ کوم انډر مکړو دغه نه شیر ولو 120 اوس مونږ کدل ته وکسو فار ایگزامپل دغه لاجیک زیدل ته مونږ شی کړه دغه ټول کور مونږ سره په دغه فارموله باندې کیږي ګور اول کې تاسو سره چې 5 ته نو 5 ملٹیپلائی بائی 4 ملٹیپلائی بائی 3 ملٹیپلائی بائی 2 زکا چې دلته په هر ایټریشن کې تاسو سره ان ویډیو په 1 باندې کمیږي نو دا چې سره ټول ملٹیپلائی کې دغه نه به تاسو سره فیکټوریل ویډیو راشي 100 ویر کې 100 ملٹیپلائی بائی 99 ملٹیپلائی بائی 10 می سره درمه اخیری 1 نه پرې بر تاسو سره دوم ونه پرې دلته ګوره فار ایگزامپل دلته چې کوم د ډیکریمنټیشن کیږي ان کې چې 1 شي نو دا به 0 شي چې 0 شي او 0 ور سره ملٹیپلائی کې اور ریزلٹ ٹول زیرو کئی زکہ دل تمو مخ کی تیو کنڈیشن لگا لے اگا پیری دا پروسس کا چ کولے تو سر ان زیرو برابر شین نو بیا ریٹرن کا چھ 1 مطلب دا چا 1 ور سر چ ملٹی پلائی کی نو چ 1 ملٹی پلائی کین سی افیکٹ پنا رو سی خو کدا دا زیرو کڈلو نارملی خال کو نہ غلطی دا ورشی گورا زیر تا و خون پ کوڈنگ کی سیم کوڈی نکلی دل تمو ریٹرن زیرو کڈلو لاسٹ سٹیٹمنٹ کی ب زیرو رو سی مو کمپائل کڈلو فار ایگزامپل ز 5 ور کام چوس چھ ور کئی پ کور دے چ زیرو ور کی مو 5 ور کو وقت 120 ور کڈیو اسے چھے ویر کرلو زیرو ویر کرلو چلا
چې 5 ملټیپلای بای 4 ملټیپلای بای 3 ملټیپلای بای 2 بای 1 او بیا خیره کې ورسره 0 او 0 4 شي سره ملټیپلای کی ځون سره په سین لاو کی دغه نه بچ شي جوړ کو بیرته به ته 1 جوړ کو کمپایل به کو او بیا به موږ کوډ شي فار ایگزامپل کده بل زرا شم نو په دا کې شي کیږي کته یو ملټی ډیجیټ نمبر ویر کې لگا دلته د مولی کله فار ایگزامپل کته یو ملټی ډیجیټ نمبر انټر کی د دغه په منس کې د کوم چې سپیس ته فار ایگزامپل 1 او 2 په منس کې د 2 3 په منس کې ی دغه ټولو په منس کې پلس و لگا او دا ویلیو سره قسم اپ کړه دغه سم را وباسه یوزینګ فنکشن اوس ګوره موږ چې یو انټیجر ټایپ ډیجیټ ویلیو به یا ملټی ډیجیټ کې دای شي د دغه سم را وباسه او بیا چې شي کړي تر نه کا کته په دغه کې درې وړه ورژن باندې کته شي ته ویلیو پر ان ټایم اخلي ته ویلیو ریټرن کې ته ویلیو نه ریټرن کې اوس په لحال موږ چې ویلیو ریټرن کوو انټیجر ویلیو لګو انټیجر او سم دغه چکونه ویلیو دار په دغه ډیفینیشن پارت کې به دا ویلیو سپلیټ کیو سپلیټ نه بعد به سرچ شي کی سم دی کی او دلته موږ چې ولیکلو ویریبل ډیکلریشن هم وکړو انټیجر ټایپ او نام هم ورکړه دغه نمبر او بل نه موږ ته میننګ فل نام ورکړه اډ مطلب دا سره موږ په خپل مانس کې اډ کوو انټر کړو نمبر نمبر انټر کړلو او په دغه کې موږ چې وکړلو چې په دغه نمبر کې کومه ویلیو دا څنګه فنکشن لے ولاګه ملټی ډیجیټ وی سپلیټ کا سره سمې کا یو انټیجر سنگل ویلیو ته اورا ولا اور ریټرن کې دا به موږ سره په دغه اډ کې بستور شي او دا به موږ چې کو دا به موږ پرینټ کو اوس کا دل ته موږ روشو فار ایگزامپل ممکن دی چې په دغه نمبر کې څوک شي کی 0 ویل کی نمبر خو 0 نو انټیجر کې پوسیبل دی چې 0 ویل کی 0 ریټرن کا چې نور ویل کی نو نور سره دا پروسس وکړه فار ایگزامپل دل ته موږ چې کړلو کمپایل کړلو کمپایل نه بعد مو رن کړلو فار ایگزامپل 1 2 3 4 5 دا ان سیم او ورکړه لا انټر مکړه نو 1 2 3 4 5 سره څنګه چې څومره ته ورکې خو دا رینج د لیمټ انټیجر نه بنو وځي چې څومره لیمټ دی دا سره په خپل کې چې شي کی سره سم به کړه او تاسو ایګریګیټ راوسته دا ما ته په ملټیپل سټیټمنټ کې لیکل شي په سټیټمنټ کې لیکل شي په دغه باندې موږ شي کو موږ سره ریمایندر راسي په دغه باندې موږ سره کوشن راسي سپ دال لیډی موږ په تیر پروګرام کې کړیو چې موږ کله پر ریورس آرډر کې پروګرام لیکلو نو ما سیم لوجیک دلته هم دی موږ سره فار ایگزامپل لاست د فنکشن پروګرام نورم په کې ډیر شته خو بهرحال په دغه کې تر اوسه د کوم تیر شوی دی د فنکشن ډیفینیشن تر په یو پروګرام کې مخ کې راوړم فلحال موږ چې وکړلو کلکولیشن موږ وکړلو یو فنکشن فار ایگزامپل مور ته ویل چې ملټیپل ټایپ کې تو سره ملټیپل ډیټا ټایپ نیچر ان کې دی شي مون خو وکتل د کلکولیټ په فنکشن کې فار ایگزامپل یا چې دا ایوریج شو گریډ شو لو اوس د دوی ویلیو اخلم او په دوه ویلیو ور سره پر ان ټایم باندې اپریټر هم اخلم او د اپریټر په بیس باندې په یو فنکشن ډیفینیشن کې نن نه زه کم زه سمیشن کم اول ته ایگزیکیوټ کم بیا ته ایکسپلین کم فار ایگزامپل دا مو کمپایل کړلو ای کمپایل نه بعد مرن کړلو ګوره دا توله چې مندا غلطی کې نه انټر کا فرست نمبر مو ویل کړو 12 انټر کا اپریټر فار ایگزامپل موسٹری کې انټر کړلو انټر کا اپریټر 2 انټر نو سیو والو نو لاندې مو ته ولیکل چې 12 ملټیپلای بای 2 دا نه شیر او سی دا نه 24 او سی اوس دا چې کوم قسم څومره مې موږ سره ارتمیټیک اپریټر دی پلس ته ملټیپلای دی ډیوایډ دی ریمایندر دی دا ټول به مې تاسو سره به کې کور کی دا موږ په فنکشن په ترو باندې وکړل فار ایگزامپل دلته مو شیو کړلو انټیجر ټایپ دوه ویریبل ایکس وای زکه چې په دوه ویلیو باندې زړه اپریشن کم او مو یو کریکټر ټایپ ویریبل اپس واخستو یو میسج مې ورکړو چې موږ ته په انټر کې دوه ډیټا کې مسله را نشي ځکه چې کته په له نمبر ورکړو بیا اپریټر ورکړو نو هغه ډیفرنٹ کړلو نو بیا به تاسو سره په کې ایرر را درومي اې دغه وجه نه مو چې وکړلو په سی ان باندې ایکس مو واخستو اپریټر مو واخستو وای مو واخستو کلکولیټ فنکشن کې ایکس وای کې کومه ویلیو ور سره اپریټر دا ولاګه کوم ځای نه چې کوم ځای کې د کلکولیشن کیږي دلته راوړه چروای وړه په انټیجر کې موږ سره یو ویلیو ایکس ولا راغله په ا کې په ب کې موږ سره د وای ولا ویلیو راغله او په اپر کې موږ سره د چشي اپ ولا ویلیو راغله اوس په دغه کې به ویلیو یا به پلس یا به ماینس یا به ملټیپلیکیشن وي په کیسز باندې کمپیر کا چې کومه ویلیو په کې راغلی او ما اپریشن وکړ تاسو سره چې وکی او ما اپریشن وکی اوس دا سیم فنکشن فار ایگزامپل زه تاسو ته وښوم دا موږ سره چې ډیفینیشن پارت ته نه نه بس دا ختم شولو دا موږ سره چې د اخیری لاین دی بس صرف دا ورته کوم دو ځنه مو چې کړو دا مو ختم کړل دو ځنه ګوره دلته مو ولیکلو فار ایگزامپل او چې دا کومي موږ سره ډیکلریشن دی دا ډیکلریشن ز کمنټس کوم ډیکلریشن موږ سره په لاس کې راغی دا ډیکلریشن اوس کا وکسي دا د فنکشن ډیفاین کړو مو مین نه مخ کې چې مین نه مخ کې مو ډیکلریشن مو چې کړلو مو کمنټس کړلو اوس ګورن چې مولا ایرر راکې کني راکې کمپایل مکړلو حکومت ځای باندې یو بریکټ رانه لاندې ایکسټرا پاتې شو وای دا بریکټ مونه په دوزه کې ایکسټرا پاتې شو دا ما ختم کړلو کمپایل مکړلو
اوس رنه دلته یو کم شوه دی ومه لګالو فار ایگزامپل کمپایل مکړلو ایرر تی وته ایرر تی وته سوما سیم ټو سیم کور فار ایگزامپل 12 بیا بس مو چې وکړلو فار ایگزامپل پلس بیا مو 12 انټر مکړلو او ما کور مو سره وشولو وکړلو او ڈکلریشن میں تو ختم کرو ایرر ایم نو نکڑ لو او ما خبر چې کله ته فنکشن ڈیفینیشن دا ہیڈر پسی وی لکھے دا مین نہ مخ کے کا ڈکلریشن ہونے لکھیں تو اللہ بیرر نیر کئی نور بپا نیس دا سیکنڈ ولی او دل تا با فورت ولی او تا چراشو